السلام عليكم بابا، ما بچكا سو زيشان بچيتي اب زيشان ما الو کوزوی دې صحیح سلامت غواړي نو شپږ لکه روپۍ بای پاس سره چې خوا کې بند دی هغې ته را ورسوه. شپږ لکه روپۍ؟ هلو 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 ای دومره لږ وخت کې به زه له شپږ لکه روپو بندوبست څنګه کوم؟ نور الله پس وردم هغه پس وردم السلام علیکم. وعلیکم السلام. ولې داسې پریشان یې؟ پریشانه به نه یم یار، هغه زیشان به یې چا غوا کړ دی او پوره شپږ لکه روپۍ غواړي. شپږ لکه روپۍ؟ شپږ لکه روپۍ غواړي یار. پولیس نه به اطلاع کړې ورنه؟ پولیس ته څنګه اطلاع وکړم؟ دیکھو هغه را جون خطرې څنګه زیر زیر ته خولې؟ زیر زیر ګیره ته خولې دي. تا پس راغلم زما غونډې پیسې چې کوم دي پراپرټۍ کې ولګېدې تمانه شپږ لکه روپۍ را دا پیسې نه درکوم. پریشان کړې زه به سره خامخا نه نه ته ما سره څه کوې؟ نو ما سره مه ځه. نه نه زه به سره خامخا زه راځه چې جوړه ده. ځه تر څوک داسې کوي لکه ته چې دا تا شپږ لکه روپۍ غواړې وجه څه ده؟ داسې کار دی چې قصه درته کوم. وعلیکم بابا. وعلیکم السلام. څنګه بچی؟ ایمه بابا یو خبرې درالم. وای بچی څه خبره ده؟ بابا مال موبایل والا. څه بچی موبایل؟ ستا د عمر د موبایل دی بچی. خپل سبق وای بچی، سبق ته توجه ورکا. ستا د عمر د موبایل نه دی ها؟ چې کړه د موبایل وشي موبایل بم دلته واخلم او نور بم دې چې څه په زړه ارمان یې غبل پوره کړم. شابه ځه شابه. دا څه خوراله موبایل نه اخلي ورګه چې پتا څنګه موبایل ځان نه اخلي؟ تا ته خو به شپږ لکه روپۍ ملو چې نو ما ته به پکې څه ملاوېږي؟ پوره کرکټر خو پکې زمام دی. اړه خو ما ته چې شپږ لکه روپۍ ملو شي نو تاله هم پکې شل ډېر روپۍ درکړو. ته ولې خفه کېږې یار؟ ها ده ته به شپږ لکه روپۍ ملاوېږي ما له پکې شل ډېر در راکوي. خور سره پیسې کېده او بس ته ځه. صحیح ده خور سره به ستا پیسې پرتې وي او ورته ما بچې صحیح سلامت را پرېږده. دوی پیسې سلامت کور ته درځي زما بچې ته نقصان نه راسې. صحیح ده کېنې بودې زما بابا خو را روان دی او ما پس وتړه هسې نه چې شکې راشي چې دا ټولې لوبه ده وکړه. صحیح ده؟ هر که دا خبره خو بالکل صحیح ده. راځه کنه په دې څادر بده وته هم هلکه دا ځای صحیح دی. دے دے کودرے گا دا سی راچ دا سو درے گا کودرے گا مونگا زر دو تڑم دا تڑے دے پی اسی نچی بابا را بان شکو کی آو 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 بلکل روغ خبر آدھا پلار ته ټوله قصه مو په داخله لوبه ده.